ما تيزت مخايا زد نن ناموس تا تزوانا نو كالي دا بابا سملكي ور دبر په حالت تسوي چې ما خو ته سملک را كم دستا غصبا سشستا غصبا تا تا ما نو ویدی چې په هونده سکول ته مړیږه تا ما شو ما خفه کیږي زم خفه کیږم معلمه بیاهت نه ده بلکې د هر علاقه جنۍ بنیادی انساني حق ده لالا په هونده مو ولې د سکول نه منی کړی ده چپ چې بل خبرونه کی او تب هم واپس یونیورسٹی ته نه ځي کتاب زما ژوند دی چې ته مانه کتاب اخلي نو ما مړه مړه میګه ما پیار ته وایه کنه چې ما سکون ته پرېږدي. کومالا دا جنګ نه دی بیلل مورې